چې دا مونږ زمونږ عام مسلمانان کوي او دا زمونږ د اسلام یو اهم فریضه ده. خو دغه ډېر مسلمانان څه کمی زیاتی کوي، څوک یو شان مونځ کوي، څوک بل شان مونځ کوي، څوک یې زر زر کوي. د دې متعلق چې مونږه د مونځ متعلق دا کمی خطاګانې دي، داسې مختصرا مونږ ته هغه بیان کړی شي. دا کوم سوال چې شیخ سلطان زیب صاحب وکړو، زه به دې جواب وکړم مختصر. اول خبره خو دا ده چې مونځ د اسلام یو عظیم رکن دی، او د توحید نه بعد دا دویم نمبر رکن دی. او رسول صلی الله علیه وسلم حدیث کې دا خبره کړې ده چې د کفر او د شرک او د اسلام په منځ کې هم دغه مونځ دی، چې دا مونځ دې ته لرې کړو چې دا سړی هم دغه کفر او شرک ته واوړېدو. بل دا مونځ دومره اوچت عبادت دی چې دا الله سبحانه وتعالی فرض کړی دی په دې امت باندې په هغه وخت کې چې رسول صلی الله علیه وسلم په اسمانونو کې. دا یو عبادت دی چې الله سبحانه وتعالی هلته فرض کړی دی، دا هم د دې شرف دی. بل شرف یې دا دی چې دې پنځه مونځونه او ثواب یې د پنځوسو میلاویږي. او دا مونځ لکه زمونږ د بعض عوام چې په دې مانځه کې خطا کېږي او دا غلطیانې ډېرې کوي، دوی په دې خبره نه دي رسېدلي چې دا مونځ ولې الله په مونږ باندې فرض کړی. یعنې بعض خلک دا مونځ هسې یو قرض ګڼي چې یو بوج دې راشي ختمول غواړي، ځکه پکې خون هم نه وي. یو عبادت یو عادت چې کله د عبادت نه عادت جوړ کړو بیا خون نه کوي، او چې عبادت دې عبادت ګڼو بیا به خون کوي. الله سبحانه وتعالی چې دا مونځ په مونږ فرض کړی، دې کې دنیا حکمتونه دي چې علماو په مستقل کتابونه لیکلي دي، هغه تفصیل له خصوص نشي تلی، خو یو حکمت پای کې دا دی چې د الله او د بنده په منځ کې رابطه جوړ شي. پنځه وخته چې دا سړی جومات ته ځي او دې د الله سره رابطه جوړوي، نو د ده په ذهن کې همیشه هغه د دین په باره کې خبره ده، د الله په باره کې خبره ده، ده نه دا خبره خوا دېخوا کېږي نه. دا زمونږ د کوم وروڼه چې منزله لاړ شي او په هغې کې غلطیانې ډېرې کوي، نو اول خو هغو ته دا وایمه چې دا یاد ساتئ چې دا مونځ دې دپاره دی چې زمونږ رابطه جوړه شي د رب العالمین سره. ابتدایي غلطي شیخ صاحب چې ما کومه لیدلې ده، او هغه زموږ په دې عوامو کې ډېره ده، د ټولو نه اول غټه غلطي هغه دا ده چې منزله ځي منډې وهي، منزله ځي منډې وهي. حالانکه رسول صلی الله علیه وسلم په حدیث کې دا خبره کړې ده چې کله تاسو منزله راځئ نو په سکینت او په وقار سره راځي، منډې مه وهئ، ښه په آرام راځئ. ګوره که چېرته مونږ ته وویلی شي چې د پلاني وزیر اعظم سره ملاقات او صدر سره او بادشاه صاحب سره او پلاني سره ملاقات، مونږ به چېرته د هغه د عزي ته دسې په منډو لاړ شو، هېڅ څوک هم دا په منډو نه ځي. او که چېرته چا منډې وهئ، دا بل به ورته ووایي چې بې ادبه دومره غټ سړی خواله ته ځي ته منډې وهئ. نو چې د الله سبحانه وتعالی خواله یو سړی راځي او هغه په دې طریقه باندې راځي، نو دا مناسب طریقه ده. منزله چې راځي ښه په آرام په سکینت او په وقار سره. ها، دومره اجازت شریعت ورکړې ده، علماو دا خبره بیان کړې ده چې ته جومات ته راننوځې او امام پر رکوع کې، نو ګامونه لږ زر زر اخیستی شي. منډه وال جدا دي ګورې، خو یو ګامونه زر زر اخیستی دي. نو که د دې دپاره ګامونه زر زر اخلي چې دې رکوع کې شامل شي، دغه قدر جایز دی، په دغې نه زیات نه. او دا غلطي ما په دې خپلو پښتنو وروڼو کې چې دی لیدلې ده چې دوی جومات ته کله راځي نو رامنډه وهي. او په دې باندې بل پکې دام دی چې دا کم خلک چې بهر نه تعیني، هغوی باندې هم غلط تاثر پرېوځي. د هغې نه بد بیا راځو دویمې غلطۍ له چې هغه زموږ په دې عوامو کې به میلاویږي تاسو ته، هغه دا دی چې د مانځه کې چې کله ودرېږي، نو ده ته دا پته نشتي چې دا تکبیر تحریمه چې ما وکړه دا په اوله کې چې الله اکبر وایي، زموږ د خلکو ته نیت تړل وایي، وایي نیت یې وتړو، نیت یې وتړو، الله اکبر ووایي. او دا فائدې لپاره ذکر کړو چې دغه نیت نشتی په شریعت کې، دا په خوله باندې چې نیت وایي، نیت د زړه ارادې ته وایي. نو یو غلطي خو دا ده چې دا په خوله باندې نیت کول چې نیت مې کړی زړه د اخلاص او دوه رکاته مو څلور رکاته، دا په شریعت کې نشتی. خو دې ځای کې دې خبرې ته وګوري، کله چې موږ الله اکبر ووایو او د هغې سره دا لاسونه اوچت کړو د غوږونو پورې، دا لاسونه موږ ولې اوچتوو؟ په دې باندې ډېر خلک نه دي پوه. او که په دې موږ پوه شو، زموږ مونځونه به بالکل برابر شي. په دې کې ډېر حکمتونه علماء ذکر کړي. یو حکمت دا دی، د دې چې وي الله اکبر، یعنی د دنیا ما شاته گزار کړه، څه چې دي هغه شاته پاتې شوي دي. اوس به په دې مانځه کې د دنیا سوچ نه وي، په دې مانځه کې به بهر څه سوچ نه وي، دې مانځه کې به صرف سوچ رب العالمین طرف ته، ان تعبد الله کانک تراه، د الله دې چې بندګي کو لکه چې ته یې نه. نو په دې باندې ډېر خلک نه دي پوه چې دا موږ ولې د تکبیر تحریمي سره د لاسونه موږ اوچت کړو، فریدې نه وکړو،
نو زه دې وروڼو او خویندو ټولو ته دا وایم موږ چې کله په اوله کې ودرېږو الله اکبر ووایو نو دنیا موږ شاته غزار کړه. بیا غټه غلطي زموږ په دې خلکو کې هغه ما ډېره لیدلې هغه دا ده چې اطمینان په مانځه کې نشتی. حالانکه الله سبحانه وتعالی په قرآن کې دا خبره ذکر کړې قد افلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون. خشوع نشتی، اطمینان نشتی، رکوع له به لاتلی نه وي بیا به سر راوچت کړي، بیا به ودرېدلی به نه وي سجدې له به لاړ شي، د سجدې نه به راوچت شوی نه وي بیا به بله سجده ولګي، بیا به راپاسېدلی نه وي بل رکات به له پوره به ولاړ نه وي او بیا به کته ځي. دا قسمه مونځ رسول الله سلم په حدیث کې ویلي دي وایي دا مونځ خیری کوي د انسان ته. او بعض کسان به وایي منزل لاړ شي رسول سلم وایي د منزل نیمه حیسه ثواب به ده ته میلاو شي، نو بعضو ته درېمه حیسه میلاو شي، او بعضو ته څلورمه، نو بعضو ته پنځمه، بعضو ته شپږمه، بعضو ته اتمه، بعضو ته لسمه حیسه میلاو شي، او د بعضو دغه لسمه حیسه میلاو نه شي ولیعاذ بالله. هسې ځان ستړی کول دا ټونګې وهل د الله سبحانه وتعالی نه قبلوي. او ځکه یو حدیث کې دا راځي چې کله بنده په منزه باندې ودرېږي نو الله سبحانه وتعالی ملایکو ته ووایي هغه پرده اوچته کوي کومه چې زما د ده په منځ کې ده، زما د ده په منځ کې چې کومه پرده ده هغه اوچته کوي. یعنی د الله سره دا رابطه ده، دا خبرې د الله سره دي، ځکه په دې نیکانو خلکو د منزه نه ډېر خوند اخیستو. نو زموږ په دې منزه کې هغه خشوع نشتی، اطمینان نشتی. او د هغې یو وجه چې ماته کومه ښکاري بیا به انشاءالله تاسو خبره وکړي، یو وجه هغه ماته دا ښکاري چې زموږ خلک د قرآن په معنی نه پوهېږي، ترجمه ورته نه ده معلومه. که تاسو خیال کړئ د عرب خلک چې کله قرآن اوري او امام داسې د عذاب آیتونه وایي یا د جنت آیتونه وایي په جړا شي ورسره، دی په هغه ټیم کې د دې امام سره او د دې امام د دې تلاوت سره ژوند تېروي. او زموږ دا چې کوم ولاړ دی نو امام چې تلاوت اوږد کړي چې د جومات نه دی بهر ته وځي بابسې خبرې شروع کړي، وایي نن لمونځ اوږد کړو داسې طریقه شوه، ده ته د دې تنګېږي ولې؟ ځکه چې دی په دې خبرو نه پوهېږي. اوس ما کېنو د یو سړي سره چې مثال کې د هغه ژبه کیرله ده، کیرله ژبه، یا یو چاینیز سره مې کېنو، یا د کورین سره مې کېنو، چې دوه منټه خبرو کې زما په سر به درلای شي، نو بیا به زه هم دا د څه قیصه شروع کړي زه به دې تنګېږم. دغه شان هغه سړی په منځه کې تنګېږي څوک چې د منځه په ترجمه باندې نه پوهېږي. زما د ټولو وروڼو او خویندو ته دا نصیحت دی چې د منځه له ترجمه یې زده کوي. سره پوره قرآن ترجمه خو نه ده، د افسوس خبره داره، د افسوس خبره چې یو سړی ته د سورة الفاتحه ترجمه نه ده یاده، یو سړی ته د منځه ترجمه نه ده یاده. او نن سبا خو دې فیسبوک او دې یوټیوب هیڅ شی پرې نه خو، او تاسو به هغه ویډیو لیدلې دي بوډاګانو نه تپوسونه کوي کله نه کله ویډیو کړي، د یو بوډا نه دا تپوس کړی چې تحیت واورو هغه له تحیت نه ورځي، کېدای شي تاسو ویډیو لیدلې دا تحیت نه ورځي، او دا سړی حیران شي چې د دومره عمر چې د مونځونه کړي د څه ویلي دي. نو کوشش پکار دی موږ له چې دا مونځ په هغه طریقه وکړو، په کومه طریقه چې رسول صلی الله علیه وسلم کړه. حدیث کې دا راځي صلوا کما رأیتموني اصلي، داسې مونځو کې لکه څنګه چې تاسو زه لیدلی یم. د رسول صلی الله علیه وسلم خواته راغلي صحابه کرام ځوانان، یو څو ورځې تېرې کړې، رسول صلی الله علیه وسلم ورته بیا وي تاسو ځوانان یې ځئ واپس ځئ کور ته به م زړه شوی، خو دا یاد ساتئ ګورئ مونځ به داسې کوي لکه څنګه چې زه کوم. دا خطاب زنانو ته مو او سړو ته مو، نو مونځونه خپل برابر کړئ، علماو پسې خواته لاړ شئ، د علماو سره کښېنئ او هغو ته دا ووایئ وایي موږ ته د رسول صلی الله علیه وسلم مونځ وښئ، هغه څنګه مونځ کړی دا به تاسو ته مونځ وښئ، علماو سره رابطې وکړئ، ترجمه د منځه یې زده کړئ. کم سه کم چې د منځه ترجمه خو موږ ته یاد یې کړه، موږ څه وایو؟ سبحان رب العظیم څه مطلب دی، سبحان رب العلی څه مطلب دی، دا دعاګانې یاد یې کوي، اوږدې اوږدې ښکلې ښکلې دعاګانې یاد یې کوي، مونځ کې به هم خوند راشي. دا بعض غلطیانې وي شیخ صاحب چې کمې داسې غټې وي، اگر که سړی په غلطیانو کې داسې ورشي نو غلطیانې داسې ډېرې چې د عوام پکې واقع کېږي. الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي چې په داسې طریقه باندې بندګي وکړو کومه طریقه باندې چې موږ ته رسول صلی الله علیه وسلم ښودنه کړې ده. الله سبحانه وتعالی دې زموږ په دې عوام کې دینی جذبه پیدا کړي. او الله